बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर। उम्मीद दे چې تاسو ټول بخیر. په پریویس لیکچر کې مونږه د سیل سایکل او د سیل ډیویژن په باره کې شارټ کټ ډسکشن کړو. نننې لیکچر د سټیجز اف سیل سایکل بریفلی با مونږه دا ډسکس کوو. نو زمونږ سره د سیل سایکل کنزیست اف ټو سټیجز. سیل سایکل په دوه سټیجز باندې مشتمل دی، یو ته وایي انټرفیز اور ریسټینګ سټیج او بل ته وایي ډیویژن فیز. نو نننې مین فوکس زمونږ په چا باندې وي؟ مین فوکس به زمونږ وي په انټرفیز اور ریسټینګ سټیج باندې وي. صحیح شه. انټرفیز څه ته وایي؟ انټرفیز د ټولو نه لانګیسټ سټیج دی، د ټولو نه غټ سټیج دی، د مایټاسیس او د میاسیس نه هم غټ سټیج دی. نو لانګیسټ سټیج اف د سیل سایکل از interphase. صحیح شه. پیس بټوین د اینډ اف ون سیل ډیویژن اینڈ سٹارټ اف د انادر. لیټ سپوز دا یو سیل دی، دا سیل څه شه؟ ډیوایډ شه. دا سیل به اوس څه کېږي؟ میچور کېږي. چې کوم ډاټر سیل دی نو دا به میچور کېږي، او چې میچور کېږي نو د بل ډیویژن پورې چې د دا څونه دورانیه ده نو دې ته وایي انټرفیز. لکه د دې میچورټي پورې چې اوس د ډیویژن سٹارټ شي، د ډیویژن د شروع کېدو نه مخکې چې دا د څونه دورانیه ده نو دې ته زموږ سره وایي انټرفیز، او دا د ټولو نه لانګیسټ فیز دی. په دې کې سیل میچور کېږي. ګاټ اټ. Nucleolus and nuclear envelope are distinct and chromosome are in the form of thread like chromatin. اوس په دې کې څه چل کېږي؟ دا سیل دی، نو په سیل کې چې کم نیوکلیس دی او کم نیوکلیولس دی نو دا ډسټینګ شي، واضح تھرو مایکروسکوپ ډیر ایزیلی کتلی کېږي. په انټرفیس کې چې کم نیوکلیس دی او نیوکلیولس دی نو هغه واضح شي، ښکاره شي. او دین علاوه چې کم کروموسوم دی نو دغه کروموسوم څه شي؟ دا تھریډ لایک کرومیټن ته جوړ شي. او کرومیټن منګه د نیوکلیوس په لیکچر کې په ډیټیل سره ډسکس کړو. پیلنای پیس G1 پیس G سټینډ فار گیپ. نو اکثر ایم سی کیوز کې راځي چې G سټینډ فار، نو G سټینډ فار گیپ. فرست اینڈ لانګیسټ پیس د ټولو نه غټ او د پیلنای پیس چې کوم دی نو دا G1 پیس دی. ډاټر سیل ګرو ان سایز اینڈ انډرگو انټرنل کیمیکل چینجز ویچ پریپیر ډاټر سیلز فار DNA ریپلیکیشن. دا سیل په دې G1 پیس کې په سایز کې غټیږي، او چې غټیږي نو په دې کې چې کم دی دننه په سیل کې دننه کیمیکل چینجز راځي چې دی زمونږ سره سیل څه دپاره تیاری دی؟ سیل تیاری د DNA ریپلیکیشن دپاره. په G1 پیس کې څه چل کېږي؟ په G1 پیس کې ډاټر سیل د DNA ریپلیکیشن دپاره څه کېږي؟ تیاریږي. DNA ریپلیکیشن مطلب دا دی چې دقیق DNA کاپي جوړیږي. ډیورینګ G1 پیس RNA رایبوسوم اینڈ سیورل انزایم آر سینتھسائز. اوس په G1 پیس کې څه چل کېږي؟ RNA هم جوړیږي، دین علاوه رایبوسوم هم جوړیږي، او نور داسې انزایم دي چې هغه په G1 پیس کې څه کېږي؟ جوړیږي. که په DNA کې لږ سپوز څه ډیمیج وي نو هغه ډیمیج هم په دې کې څه کېږي؟ ختمیږي. فرض کړئ دا ډیمیج د ختمولو دپاره ضروري وي. نو دا شه G1 پیز. S phase. S phase ته وایي synthesis phase. In this phase the cell duplicates its chromosome. اوس به څه چلو کی؟ په سیل کې به کروموسوم څه شي؟ ډوپلیکیټ به شي. ډوپلیکیټ مین د کروموسوم بله یو کاپي به جوړه شي. په سیل کې به په S phase کې به څه چل کېږي؟ د سیل په S phase کې به کروموسوم ډوپلیکیټ شي، کاپي به جوړ شي. For this purpose the DNA molecule of each chromosome is copied and new protein molecule are added. اوس څه چل به وشي؟ د دې نه بعد با ریپلیکیشن اف DNA بوشي، نیو پروټین به پسې اټیچ شي. ایچ کروموسوم کنزیسټ اف ټو سیسټر کرومیټډ. دا کروموسوم دی د دې ته یو کرومیټډ دی، یو دا کرومیټډ دی. نو په اس پیس کې به کروموسوم په څو کرومیټډ باندې مشتمل وي؟ په ټو سیسټر کرومیټډ باندې به مشتمل وي. سیل گروث continues throughout the space. اوس د قشان په space کې هم د سیل سایز څه کېږي؟ غټیږي. at the same time synthesis of protein and enzyme take place which are involved in DNA synthesis. په دې ټایم کې به پروټین هم پیدا کېږي، ولې چې پروټین د DNA لپاره څه دي؟ امپورټنټ دي، او هغه انزایم هم پیدا کېږي، کوم انزایم چې د DNA د سینتھیسس لپاره څه وي؟ امپورټنټ وي. نو دا زموږ سره space. G2 phase period between completion of DNA synthesis and start of cell division. دا زموږ سره DNA دا جوړه شوه او دا زموږ سره سیل ډیویژن سٹارټ کېدو والا دی. نو د سیل ډیویژن د سٹارټ کېدو نه مخکې او د DNA د جوړېدو نه بعد چې دا کم پیز دی نو دغه ته وایي G2 پیز. ګاټ اټ. سیل پریپیر پروټین. سیلز به څه چل وکړي؟ پروټین به جوړ کړي. دا زموږ سره سپینډل فایبر کې هیلپینګ کوي. سپینډل فایبر کار دا دی چې د کروموسوم څه کوي؟ بریک اپ کوي او اپوزیټ پول ته ولا موومنټ ورکوي.
Final event occur in interphase with replication of centriole and their movement to either end of the nucleus. اوس زمونږ سره په دې انټرفیس کې اخیری سټیج دا دی چې سنټریول به ډوپلیکیټ شي ریپلیکیشن به وشي او دا به څه چل وشي اپوزیټ پول اف د نیوکلیس ته به لاړ شي. لکه دا زمونږ سره نیوکلیس دی لیټ سپوز، نو دا سنټریول به څه چل وشي، دا سنټریول به ریپلیکیټ شي او دا به چیرته لاړ شي اپوزیټ پولونو ته به لاړ شي. نو اپوزیټ پول ته به په انټرفیس کې څه ورسي، سنټریول به ورسي او د سنټریول کار دا دی سپینډل فایبر فارمیشن. At the same time, microtubules appear radiating from the area of centriole at each side. اوس به څه چل وکړي، دا زمونږ سره موږ وویل چې سنټریول به اپوزیټ پول ته لاړ شي، نو په دغه ټایم کې به څه مایکروټیبیول به اپیر شي او دلته به سپینډل فایبر څه شي، سپینډل فایبر به ریډیټ شي. نو سپینډل فایبر کار دا دی سیل ډیویژن کې مدد ورکول، کروموسوم ماتول. نو د دې نه بعد د څه پروسس شروع شي، د دې نه بعد د سیل ډیویژن پروسس شروع شي. G0-phase mini cells stop dividing temporarily or permanently to continue their special job. اوس ډیر سیل داسې دي چې دوی خپل ډیوایډینګ سټاپ کی، خپل ډیوایډینګ سټاپ کی یا ټمپررلی د لږ وخت لپاره یا پرمننټلی د څه لپاره چې دوی خپل جاب وکړي، خپل کار وکړي. د څه کار لپاره چې دوی سپیشل دی چې دوی خپل کار وکړي، نو د دغې پرپز لپاره دوی خپل سیل ډیویژن څه کړي، یا ټمپررلی مطلب دا دی چې د لږ وخت لپاره خپل سیل ډیویژن سټاپ کړي، او یا پرمننټلی چې بس دوی به نور سیل ډیویژن نه کوي. دې پیز ته زموږ سره وایي G0 phase. Neurons remain in G0 phase for indefinite period of time. Neurons په G0 phase کې د څه ټایم د پاره څه چل کېږي، د څه ټایم د پاره په G0 phase کې پاتې کېږي. لکه G0 phase کې څنګه پاتې کېږي چې د ډیویژن نه کوي، د خپل پراپر چې کوم میسیجینګ دی نو د هغه میسیجینګ فنکشن کوي. لیور اینډ کډنی سیل انټر د G0 phase سیمی پرمننټلی. اوس لیور او کډنی داسې کار وکړي چې د سیمی پرمننټلی مطلب دا دی چې نیم پرمننټ انټر شي G0 phase ته. نو اوس د ده لپاره که کنډیشن سپیسیفیک کنډیشن پرووایډ شي نو دی به سیل ډیویژن کوي، ادروایز دی به سیل ډیویژن نه کوي. نو د دې سیمی پرمننټلی مطلب دا دی چې نیم پرمننت. د نیم پرمننت مطلب دا دی که کنډیشن ورته سپیسیفیک پرووایډ شي نو ډیویژن به کوي، او که کنډیشن ورته پرووایډ نه شي نو ډیویژن به نه کوي. اپیتیلیل سیل ډو ناٹ انټر د G0 phase and continue dividing throughout life. خو اپیتیلیل سیل دا داسې سیل دی چې د G0 phase ته نه انټر کېږي. نو چې G0 phase ته نه انټر کېږي نو دی تھرو آوټ چې څونه ژوند دی نو دی پر هغه ټول ژوند کې څه کېږي، د ډیویژن جاري وي. نو دا شه زموږ سره ډیټیل لیکچر د سټیجز اف سیل سایکل په باره کې. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به موږ د مایټاسس او د میاسس په باره کې ډیټیل ډسکشن کوو. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کول مه هېروئ. स्टडी स्टब चैनल सब्सक्राइब करो د بیل آیکن دباو کړئ د لپاره چې زموږ نوې ویډیو زر تاسو ته ضرورت وي. थैंक यू एंड गुड बाय.